یو ټایم داسې په دې خاره باندې تیر شوی دی چې جنازې نه کېدې او زه یو بل خبره تاسو په ذهن کې راولم چې د سټیټ سره د ریاست سره یو ټوپکې د دنیا چې څومره هم کنټریز راوالې چرته په ریاست کې دوه ټوپکې نه وي رولز ریګولیشن آئین آئین پاکستان کا د بل ملک می یو ټوپک صرف مطلب او کوم منٹری هغه ټوپک ته تیار می کم چې د ریاست سره نو موږ دلته کې الل اعلان وایو چې موږ ټوپک منو موږ خپل صرف د ریاست ټوپک بنو دلته موږ د بل چا ټوپک نشو منلی دلته کې که ټوپک د بل چا سره وي هغه ته یا باغي ویلی شي یا ورته ډاکو ویلی شي یا ورته څه اجرتی ویلی شي یا سم ویلی شي نو چونکې کم قومونه چې ترقی کوي په هغه قومونو کې امنی هلته صحیح د هغې حصول په انصاف انسانیت خودداری باندې چې د کم ملک د کم قوم اصول په انصاف انسانیت خودداری باندې هغه ملکونه مخې ته ځي هغه ملکونه مخې ته ترقی کوي هغه ملکونه چې کوم دی هغه دنیا لیډ کوي ولې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د مدینی ریاست قائم او هلته کې خو پیسه نه وه مال نه و دولت نه و اپرادی قوت نه و صرف ازم پور ازم ارادې وې بلند غټې ارادې وې چې کله هغه غټې ارادې وې یو طرف ته پرشن امپایر بل طرف ته رومن امپایر چې ارادې مضبوطې وې نو د مدینی ریاست قائم شو او د مدینی ریاست د ټولې دنیا لپاره ماډل دی چې په هغې کې امن و په هغې کې خوشحالي وه نو چې کوم ځای کې امن نه وي هغه ملکونه مخ نن که تاسو هغه سرونو ته لاړ شئ په کومو سرونو چې لږ خبره واضح کوم په کوم سرونو چې نن مطلب چې کوم کسان رپورټ کیږي او هغه په هغه ځای کې دي د هغه ځای د یخنۍ چې کوم حالات دی زما خیال دی چې هغه په دې ممبر کې بچا ته اندازه نه کیږي چې څوک کله هغه سرونو ته وخیژي او وګوري چې څومره د هغې شپه یخه ده څومره د هغې موسم په دې ټایم کې او نور به یخیږي ستاسو د خیبر پختونخوا د حکومت ستاسو د افواج پاکستان چې کوم دی هغه په یو غټ باندې هغه رسېدلی دي او د یو جوائنټ اپریشن دپاره مطلب چې هغه سرونو ته ختلی دي او نن پرون زتلم چونکې زه بهر وم بیا چې زه رالم کوم شهیدان چې شي وو په بانډۍ کې هغه شهیدانو ما دا خپله ذمواري ګڼله چې زه د هغه شهیدانو کور ته لاړ شم هلته زه دعا وکړم او د هغوی سره خپل د خیبر پختونخوا حکومت او د خپل طرف نه د هغوی سره هغه خپل کم چې د انسان نیول بدل نشته خو کم از کم چې د هغوی سره او د چیف منسٹر صاحب وای نه چې تاسو ته به ځې هلته کې به هغوی سره به خامخا همدردی کې او د هغوی سره به په غم کې ودرېږئ تاسو یقین وکړئ زه روانم او زه خپل ډېر انتہائی غیرتمند او نر ڈی پی او صاحب هغه ته هم خراج تحسین پیش کوم چې هغه ته کله ما وی چې زه دغه ایریا ته ځم نو هغه ما ته وی چې که زما ضرورت وي زه به سره ځم او د هغه ټول پور زما نه شاته مخکې روان و او زه په هغې کې یو شهید د داسې ځي وو چې زما سره دلته کې یو ډی ایس پی چېرته تللی وو هغه ما ته وی د دې سیسي ته راورسېدې چې ته اوس موږ د سنیپر شکار کېدی شو د الله تعالی په فضل سره موږ لاړو هلته کې د هغوی اکورد کې موږ هغه د هغوی سره هغه همدردي وکړو.